امریکا شاید د صدام حسین په نیولو هیڅ کله هم نه وای توانېدلې که چیرته د صدام د مسکوب په نوم دا عراقي خواړه نه وای خوښ. امریکایانو تر 32 اونیو پورې خپل ټول زور استعمال کړ خو صدام یې ونه موند. په دې یرغلیزو عملیاتو کې نه یوازې امریکایي پوځیان بلکې د امریکا ځانګړي ځواکونه CIA، ملي امنیت او د FBI په ګډون ټول د صدام حسین په نیولو پسې راوتلي وو. امریکا ولې د صدام دښمنه شوله او څنګه یې هغه بالاخره له ځمکې 6 فوټه لاندې په یو غار کې وموند. دا کیسه په امریکا کې د سپټمبر د 11 له بریدونو وروسته پیل شوله. د امریکا په وینا په نیویارک او واشنگټن باندې دا بریدونه القاعده کړي وو او هر څوک چې د هغوی ملاتړ کوي زموږ دښمن دی. که څه هم صدام حسین په هغو بریدونو کې هیڅ لاس نه درلود خو امریکایانو فکر کاوه چې صدام د بیلابیلو ترهګرو ډلو ملاتړ کوي. خو په عراق باندې د حملې کولو لپاره امریکایانو ته دې بهانې بسنه نه کوله. په اصل کې امریکا غوښتل چې د صدام واک او ټول قوت په عراق کې په مکمله توګه ختم کړي. په عراق کې د صدام د حکومت د راپرځولو او له منځه وړلو لپاره امریکایانو بس یو بهانه غوښتله. بالاخره هغوی په صدام تور پورې کړ چې هغه په عراق کې اټومي وسلې جوړوي او دا نړۍ ته یو لوی ګواښ دی. په همدې بهانه د 2003 کال په مارچ کې امریکا په عراق باندې یرغل وکړ. په دې حمله کې له امریکا سره بریتانیا، استرالیا او پولند هم ملګرتیا کوله. دوی په جنگیدو یوازې په 3 اونیو کې د عراق پلازمینې بغداد ته ورسېدل. کله چې امریکایان د عراق پایتخت بغداد ته ورسېدل هغوی ته هلته صدام په لاس ورنغی. امریکایانو په بغداد قبضه وکړله او د صدام حکومت یې راوپرځاوه. دوی هلته د صدام جوړ کړل شوې مجسمه هم راونړوله او د خپل یرغل بریا اعلان کړه. دوی د صدام مجسمه رانړولې وه خو د اصلي صدام رانړول دومره اسانه نه وو. اوس د صدام او د هغه د دولت لوړپوړو چارواکو پیدا کول د امریکا لپاره د سر درد جوړ شوی وو. امریکایانو خپلو ټولو پوځیانو ته وویل چې صدام او د هغه د دولت 50 لوړپوړي چارواکي مو که هر ځای وموندل مړه یا ژوندي فرق نه کوي یوازې هغوی له منځه یوسئ. دوی د صدام په ګډون د هغه د دولت 50 چارواکي چې له صدام سره 52 کسان کېدل په سخته لټه کې وو. امریکایانو د تاش یا کیتو 52 کارټونه چاپ کړل په کومو چې د صدام او د هغه د 50 چارواکو عکسونه نصب شوي وو. ځکه چې په تاش یا کیتو کې هم ټول 52 کارټونه موجود وي او دوی هم د 52 کسانو په لټه کې وو. په دې کارټونو باندې به په فارغ وخت کې امریکایي پوځیانو کیتې کولې او د دې کار څخه د دوی مقصد دا و چې پوځیان د هغه 52 کسانو انځورونه په خپلو ذهنونو کې ثبت کړي ترڅو یې په پیژندلو کې ورته اساني موجوده وي. په راتلونکو څو میاشتو کې امریکایانو د عراق هره برخه ولټوله. په کورونو، دوکانونو، جوماتونو او عامه ځایونو یې چاپې ووهلې خو بیا یې هم څه ترلاسه نه کړل. تر څو میاشتو پورې دا چاپې روانې وې خو نه یوازې د صدام بلکې د هغه د 2 زامنو هم کوم سرک نه معلومېده. بالاخره امریکایانو اعلان وکړ چې که څوک هم د صدام یا د هغه د زامنو په اړه معلومات راوړي هغوی ته به 55 میلیونه ډالر انعام ورکړل شي. 15 میلیونه ډالر د هغه په زامنو او 25 میلیونه ډالر د صدام په اړه معلومات راوړونکي ته ورکول کیږي. البته په عراق کې هم ځینې خلک د صدام خلاف وو او امریکایانو فکر وکړ چې شاید د پیسو په لالچ کې به خلک د هغه په اړه معلومات له دوی سره شریک کړي. یو ورځ یو سړی د امریکایانو اډې ته ورغی او ویل چې د صدام 2 زامن زما په کور کې موجود دي. لومړی خو چا یقین پرې ونه کړ خو کله چې امریکایانو هغه کور له 4 خواو محاصره کړ نو معلومه شوه چې په رښتیا هم د صدام 2 زامن په همدې کور کې موجود دي. امریکایانو هغوی ته د تسلیمېدو امر وکړ خو هغوی ونه منله او له دوی سره یې جګړه پیل کړله. امریکایانو هغه کور په توغندیو وویشته او کله چې د کور داخل ته ورغلل د کوچنیو ماشومانو او بېګناه میرمنو په ګډون د صدام 2 زامن هم شهیدان شوي وو. بلخوا امریکایانو د صدام څو تنه ملګري هم ژوندي نیولي وو خو له هغوی څخه هم دوی کوم معلومات نه وو ترلاسه کړي. د 4 میاشتو په تېرېدو امریکایانو یو ځل فکر وکړ چې ښایي صدام هم په کومه حمله کې خپل ژوند له لاسه ورکړی وي خو بیا هم د صدام د مرګ او ژوند په اړه هیڅ کوم ثبوت نه و موندل شوی. بالاخره امریکایانو د صدام یو غږیز کلیپ ترلاسه کړ په کوم کې چې صدام د خپلو زامنو په مرګ د خفګان اظهار کړی وو. د دې غږیز کلیپ مطلب دا و چې صدام لا هم ژوندی دی او امریکایان یو ځل بیا د هغه د نیولو لپاره په منډه شول. امریکایانو چې د صدام په سر کوم 25 میلیونه ډالر انعام ایښی وو هغه یې 10 میلیونو ډالرو ته لوړ کړ او دا ځل یې دا اعلان هم وکړ چې که څوک د صدام په اړه معلومات راوړي له 10 میلیونو ډالرو سره به هغه کس ته د امریکا تابعیت هم ورکړل شي. د دومره ډیرو پیسو لپاره ډیر خلک په لالچ کې راغلل او امریکایانو ته یې غلط معلومات هم ورکول چې که چیرته په معجزه‌ایي ډول هلته صدام پیدا شي نو دوی به د انعام پیسې ترلاسه کړي. د کیتو په کارټونو چې د کومو 52 کسانو عکسونه پرنټ شوي وو د هغوی له ډلې تقریبا ټول نیول شوي وو.
یوازې د صدام په ګډون یو څو نور کسان لا پاتې وو. د امریکا د استخباراتو د ادارې یو غړي ایریکس میډاکس د کیتو له کارټون مختلف یو بل فکر وکړ. هغه وویل چې په دې مشکل وخت کې چې صدام ته تر ټولو نږدې څوک دی نو هغه دی د هغه ساتونکي یا باډیګارډان. د صدام ساتونکي په دریو برخو ویشل شوي وو. لومړۍ ډلې به د هغه ځای ساتنه کوله چیرته چې به صدام اوسېده. دوهمې ډلې به د هغه ځای معلومات او څېړنه له وړاندې کوله چیرته چې به صدام د تلو نیت درلوده. او دریمه ډله د حمایه په نوم وه چې هر وخت او هر ځای به له صدام سره په خوا کې موجوده وه او شاید په دې وخت کې صدام تر ټولو ډیر د همدې ډلې ساتونکو ته اړتیا درلودله. د استخباراتو دا غړی ایریک میډاکس او نور امریکایان د صدام کورني ټاټوبي ټیکریټ ته د تلو اراده وکړله. هلته له رسیدو وروسته امریکایانو د صدام د یو ساتونکي محمد ابراهیم عمر زوی ومونده او له هغه یې څېړنې پیل کړلې. خو د ساتونکي زوی وویل چې له ډېرې اوږدې مودې راهیسې خپل پلار نه دی لیدلی. له دې وروسته امریکایانو د صدام یو پخوانی خدمتګار پیدا کړ. له دې خدمتګار څخه هم ډېر څه په لاس ورنغلل خو هغه وویل چې د مسپوب په نوم یو ډول عراقي خواړه دي چې د ماهیانو له غوښې تیاریږي او دا خواړه د صدام ډیر زیات خوښ دي. دلته د امریکایي استخباراتو د غړي ایریک میډاکس ذهن ته یو خبره راغله چې کله چې دوی د صدام د یو ساتونکي محمد ابراهیم عمر زوی نیولی وو هغه د څېړنو په وخت کې ویلي وو چې د هغه پلار محمد ابراهیم یعنی د صدام ساتونکی د ماهیانو له نیولو سره ډیره علاقه لري او هغه د سمیرا په نوم په یو ښار کې د ماهیانو فارم هم درلوده. له دې وروسته امریکایان د سمیرا ښار کې د ماهیانو هغه فارم ته ورغلل. دوی هلته ابراهیم عمر پیدا نه کړ خو دوه نور ماهي نیونکي هلته موجود وو. دې دوه کسانو له ابراهیم عمر سره کومه مستقیمه اړیکه نه درلودله خو د څېړنو په وخت کې معلومه شوله چې له دې دوه ماهي نیونکو څخه یو یې د یو عراقي چریکي جنګیالي خپلوان وو. د یادونې وړ ده چې کله چې د صدام حکومت راوپرځول شو نو د هغه ځینو پوځیانو د امریکا په وړاندې چریکي جګړه پیل کړې وه او ویل کېدل چې د دې چریکي جنګیالیو مشري هم همدې ابراهیم عمر کوله چې د صدام تر ټولو نږدې ساتونکی هم وو. ماهي نیونکي د هغه چریکي جنګیالي چې د ده خپلوان و کور امریکایانو ته ور وښوده. امریکایانو په هغه کور باندې حمله وکړله او ابراهیم عمر یې هلته پیدا کړ. ابراهیم عمر د صدام تر ټولو نږدې ساتونکی وو او هغه به ډیری وخت د خپل فارم له ماهیانو څخه د صدام د خوښې خواړه مسپوف تیارول او صدام ته به یې ورلیږل. ابراهیم عمر لا هم د امریکایانو په وړاندې د چریکي جګړې مشري په غاړه لرله او د صدام د ځای په اړه هم یوازې ده ته معلومات وو. ابراهیم په اسانۍ څه نه وو ویلي خو بالاخره یې د امریکایانو د وحشي شکنجو تاب را نه وړ او امریکایانو ته یې د صدام د ځای په اړه معلومات ورکړل. هغه وویل چې صدام په ادور نومي یو ځای کې موجود دی. امریکایان د هغه د معلوماتو په اساس د ادور په نوم دې سیمې ته لاړل او هلته یې پلټنه پیل کړله. هلته د سیند په غاړه دوه کورونه موجود وو خو دواړه خالي وو. له دې کورونو څخه په لږه فاصله کې په ځمکه کې یوه رسۍ پرته وه. هغه رسۍ ډیره اوږده وه. امریکایانو هغه رسۍ وڅارله او ولیدل شول چې رسۍ په ځمکه کې کیندل شوي یو غار ته ننوتلې ده. کله چې د غار سر لوڅ کړای شو په غار کې توره تیاره وه او بالاخره امریکایانو صدام په دې 6 فوټه ژور غار کې پیدا کړ او گرفتار یې کړ. که چیرته امریکایانو ته د صدام هغه پخواني خدمتګار د صدام د خوښې خوړو مسپوب په اړه نه وای ویلي شاید امریکایانو نه هم ابراهیم عمر پیدا کړی وای نه د هغه د ماهیانو فارم او نه هم صدام. وروسته د امریکایانو هغه ادعا د کومې په اساس چې دوی په عراق باندې یرغل کړی وو او ویل یې چې صدام هلته اټومي وسلې جوړوي غلطه او بې بنیاده ثابته شوله. د عراق په هیڅ ځای کې هم اټومي وسلې ونه موندل شولې او دا یوازې د صدام د راپرځولو لپاره یوه دروغجنه بهانه وه. صدام په زندان کې له یو څه وخت تېرولو وروسته بالاخره د لوی اختر په ورځ باندې په دار وځړول شو او له دې نړۍ څخه یې سترګې پټې کړلې.